مرچکی پشان گبین شوی د کریلې پشان تی سپین شوی ته د ګورګوري پشان سپین شوی او زه د مولای پشان تی تور در پسې شوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټول داسې خاموش نه سه لکه خبرونه ته چې ناسه نن سبا خبرونه ته چې هم څوک ناسه د دنیا کنزل کې نو څه کوي کنه او رې څه قوت ته لاړ الله صفات شو داسې واړه پجړه پری دیو دا سکول ته بخندازي واړه پجړه پری دیو دا سکول ته بخندازي او زما دا بد قسمتي د خاون يم د استادي واړه پجړه پری دیو دا سکول ته بخندازي زما دا بد قسمتي د خاون يم د استادي یولس می بچی دی او سغټ ځینی کچی دی یولس می بچی دی او سغټ ځینی کچی دی او د چا پوزي پاکوم او د چا وین زما امتیازي زما دا بد قسمتي د خاون یم استادي کله رانه سو کله سغواړي هرڅه خو می ورکله نور سغواړي او پوښم چې پس پورې مو خاندل تاسو چې سوای هغه نه غواړي او زړه می دی ورکړې د پړپوس سره زړه می دی ورکړې د پړپوس سره او دا ځل می خیال کیږي جوړ ګرده غواړي او دا تاسو رومانټیک شعرونه مې نه پکې مچي زما په زړه کې دومره غار وکړو او زما په زړه کې دومره غار وکړو دی چې د مینې نه انکار وکړو او په پرې خودو د مینې نه هم خپه خو پلارې ناسا په گزار وکړو او ښځې ته یې وی زمونږ ټوپک چېرته دی په دروازه کې چې مثار وکړو نو حبیبه بیا په ځان پوه شوی نه یم خو مړه ښه وه خپو مې کار وکړو او د اخري به درته ټپي زه وایم ځکه چې ټایم کم دی دغه خو ډېر دی خو لکه ټایم کم دی نو زه به درته خیر دی ټول راله هغو داسې د خپل خپل شعرونه وویل لکه استاد ته چې سړی سبق اورئ زر زر ټول راله لاوري او پردي خو مړه پاسې صادر ټک وهي او ځي پردي خو مړه پاسې صادر ټک وهي او ځي خپلوان د لپزړه مهرونه ټک وهي او ځي او دا بازي پکې خوي د قربت اوان ته ګوري دا بازي پکې خوي د قربت اوان ته ګوري دا بازي ملمانه خو ارسا ټک وهي ورځي او پرون مې د ټوپک سره ورمنډه کړه چې څه شوه پرون مې د ټوپک سره ورمنډه کړه چې څه شوه دا څوک دي چې دا ورونه د بیټک وهي او ځي او حبیبه دا پتا پسې مې زړه داسې رڼیږي حبیبه دا پتا پسې مې زړه داسې رڼیږي او دکان کې چې بوجای لکه منګک وهي او ځي او اوس به راته ټپي زه ویم چې د درشخېلې پورې نه ځم او د خوازخېلې پورې نه ځم او زه د بټخېلې پورې نه ځم او د ملکان پورې ډولکې د سره وړم او ته د مرچکي پشان مین د مرچکي پشان ګبین شوې د کریلې پشان تی سپین شوې ته د ګورګوري پشان سپین شوې او زه د مولای پشان تی تور در پسې شوم. ډېره ډېره مننه دي.